زما په دې دعا باندې دومره یقین دی ان شاء الله چې کله په ماشوم دم کړی شي رب العالمین ولا ضرور شفا ورکړي. هغه ماشوم چې هر ټیم جاړي او زیل کوي، یا هغه ماشوم چې اکثر بیماری، او هغه ماشوم چې ډیر زیات د نظر کیږي، د داسې ګلونو ماشومانو د پاره هغه نبی چې د خپل امت سره ډیر زیات مینه لري یو بهترین دعا او علاج خو دلې دي. علاج دا دی، امام بخاری او امام مسلم رحمهم الله روایت ذکر کړي، ویل جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کله چې ماخام شي نو تاسو د خپل ماشومان بهر م پرېږ دی، فإن الشیطان ينتشر حين اذن، ځکه ویل دغه ټیم کې شیطانان خوریږي، نو چې شیطانان خواره شي نو ماشومان له بیا نقصان ورکي، د هغې د وجې نه هغه جاړي او زیل کوي، یا کله شیطان په ماشوم باندې کینی نو هغه را گزار کی. او دعا دا ده، امام بخاری رحمه اللہ روایت نقل کرے چھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل دون وسی حسن او حسین رضی اللہ عنہما فدغی دعا باندی بید مول اعوذ بکلمات اللہ التام من کل شیطان وہام ومن کل عین لام، او دا بی بیاور تفرمائل چھے ستاس اپلار چھے ابراہیم علیہ السلام دے، اغب خپل دوان زامن اسماعیل علیہ السلام او اسحاق علیہ السلام په دغه دعا باندې دمول. نو کوم ماشومان چې جاړي یا د نظر کیږي یا هر ټیم بیمارانی، داغي په سر باندې لا سګدی او بیا دغه دعا وایي، خاص کر سار او ماخام. کله چې تاسو په دغه طریقه باندې عمل کول، ان شاء الله الله سبحانه و تعالی به تاسو ګلونه ماشومان د بیمارینا د بد نظرنا او د زیل نه محفوظ کړي.